د ټاکنیزو شکایتونو کمیسیون وایي د شکایتونو د څیړلو په جریان کې د یو کاندید نشتون دوی د دغه کاندید ترک دعوا ګڼي او خپلې پریکړې د ځانګړي کاندید لپاره نه ځنډوي. په دې تړاو به نور جزئیات په کابل کې له خپل همکار رحیم ګل څاروان نه واخلو چې همدا اوس د کابل په سټوډیو کې دی. څاروان صاحب، سلام علیکم او ښه راغلاست. مهرباني وکړئ که وروستي معلومات د ټاکنو په هکله موږ ته راکړئ. څاروان صاحب، که زما غږ اورئ نو مهرباني وکړئ د ټاکنو په هکله که وروستي معلومات موږ ته راکړئ چې نن کومې پیښې د ټاکنو په هکله څه پیښې شوې دي. زه فکر کوم چې څاروان صاحب زموږ غږ نه مننه برېښنا جانې نن بله مهرباني وکړئ مننه برېښنا جانې نن د ټاکنیزو شکایتونو کمیسون خبري غونډه درلودله. البته نن یې په علني ډول باندې دوی هغه شکایتونه چې د دوی ولایتي دفترونو د ټاکنو د ورځې په تړاو باندې څېړلي وو، پریکړې کړې وې. نن یې دغه پریکړې استیناف غوښتنه وه. البته دغه استیناف غوښتنه د دواړو کاندیدانو له لورې غوښتل شوې وه. ویل شوي چې دوی د ولایتي دفترونو د پریکړو په تړاو باندې رضایت نه لري. نن د ټاکنیزو شکایتونو د کمیسون مرستیال رید اعظمي په څرګندو ټکو باندې وویل چې یو کاندید چې ظاهر نوم وانه خسته خو عبدالله یې ترې هدف و چې که د دغه کمیسون د شکایتونو د څېړلو له جریان نه نظارت ونه کړي ورانه شي، نو دوی دا په دې معنا باندې اخلي چې هغوی خپله دعوه پریښې ده او له خپلې دعوه لاس په سر شوي دي. نو دوی به هره پریکړه چې کوي دغه پریکړه به د قانون په اساس ده چې دغه شکایتونو کمیسون مشابه قضایي بنسټ په توګه باندې دی. نو هره پریکړه چې کوي دغه پریکړه به دوی لپاره د منلو وي او په ټوله کې به د قانون په اساس باندې وي. دوی وویل چې د روان حالت د بنبست یا د په ټپه درېدلي حالت د وتلو لپاره مهمه دا ده چې قانوني مراجعو ته مراجعه وسي او د دغو نه دا حل پیدا شي. د دغه کمیسون مشر عبدالستار سعادت په دې تړاو باندې چې سیاسي حالت به څومره په حقوقي اړخ باندې ټاکنو تاثیر ولري داسې وویل: نور هیڅ خبره پکې نشته. دا چې څوک یې کومه خواته وړي، کوم سیاسي لیدلوری ورکوي، قطعا سیاسي اثار په دې حقوقي مسلې باندې نه مرتب کیږي او نه هم د منلو او زغم دی. لږه شیبه مخکې د امریکا په سفارت کې چې زه ورغلی وم، هلته د امریکایي سناتور کارل لیون خبري غونډه وه. کارل لیون افغانستان ته راغلی، دلته یې د ولسمشۍ له دواړو کاندیدانو عبدالله عبدالله او دا ډول اشرف غني احمدزي سره کتلي دي. کارل لیون په خبرو کې مهم ټکی دا و چې د ټاکنو د کمیسون له لورې باثباته یا قسمي نتایج اعلان شي، او که قسمي نتایج نه وي یا ابتدایي نتایج به اعلان شي. هغه وویل چې وروسته له ژورو او عمیقو څېړنو او پلټنو وروسته چې دغه کمیسون دمګړۍ پرې کار کوي، دواړو کاندیدانو ته به هر هغه نتیجه پایله چې له ټاکنو کمیسون اعلانوي دواړه کاندیدان به دغه ومني او دا به دواړو لپاره د منلو وړ وي. هغه وویل چې افغانانو په ټاکنو کې برخه واخیستله، دوی رایه ورکړه. اوس د ټاکنو د کمیسونونو کار دی چې دغه حالت ته د پای ټکی وکیږدي او دغه پایلې اعلان کړي. ډیره مننه څاروان صاحب. کور مو ودان.